ہلو السلام علیکم زما د ټک ټاک ملګرو السلام علیکم څنګه خیریت وخت ساتھ تیریږي دل تر سره یو ملګری ملو شو انګریز ملګری مې ملو شو پوه شو تاسو بچره د الکو پختون دي او د سره څنګه انګریز ملګری ملو شو نه ولی ولی پختون سره ولی انګریز ملګری کې دي نشي ډېر ډېر خلک دې مړه دور بدم نه دي تاسو ته څنګه ګوره کنه ډېر خلک دي پوه شو ما سره لکه په اخلاق باندې خبر کی خو په دغه باندې خبر کی په اشاره باندې پوه شو مونږ یو بل سره په اشاره خبرې کوو کنه ځکه هغه هم خپل اشاره کوي زه ورته پښتو کې اشاره کوم او غیرته انګلیش کې اشاره کوي نو لکه په یو لکه دغه دکان ته ګوره کنه د سامانو دکان ته دې کې خلک وزن اوچتي ښه خو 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 لکه خو لکه ښه دغه دی خو لکه ښه دغه دی مړه لکه مټې غټېږي د خلکو کنه خو لکه مړه بس پردو خلکو له به وزن اوچتی نو پردو خلکو له بلکه وزن اوچتی نو پیسې بل نظر کوي هسې به وله هسې به خلکو له وزن اوچتی پوه شو وزن ځان به سړکی او پیسې میسې نشته هسې به منډې وخې خو لکه هسې منډې تش وخل نه دي ها هسې نه چې ګورې تاسو ما په خبرو کې راشي کوی دا لکه د بدن دپاره ډېر ښه شیری پوه شو بیمار کېږي به ډېر کم لګه نور خو بیماری او شپه خو د الله لاس کړه کنه خو لکه ډېر دا کېږي به ورکه ښه داسې چلو مچې دا څنګه دی ونه غورځېږي هم چېرته سړیا مونږ له لانجه ونه ګورې پوه شوې وګورئ دا اوس دي کنه دا اوس د دوایي دوکانونه دي ډبې دي پوه شوې دا اوس دوایي دوکانونه دي پوه شوې دوایي موی په کې خیر دی کې ګولۍ مولۍ کنه څوک بیمار را بیمار شي چا په سر دړي پوه شوې نو دا دی کې دا اوس لکه دې خوا چې دا نور دغه دوکانونه دي کنه نو هغه انګریز خبره ما کوله ما چې دا زما ملګری دی دا دې چې راغلی دی ته سره زه په ګاډي کې راغلی یم نو دا چې دی نو دا ما ته هغه انګریز لکه تاسو ته ما وایي کنه انګریز ما سره لکه دوا سلام شته کنه په اشاره کې نو هغه چې دی نو هغه ما ته ویره وي ویډیو جوړوه کنه لکه ویډیو هغه وایي زما خوښې کنه ته چې په کوم ځایونو هغه صرف ځایونو د ځایونو په کې دا ښکلې ښکلې راولي کنه نو ما ته ویډیو جوړه دستانو ته وګوره سور ښکلې دستانې دي دا ګرمې نه ښه دا ګرمې مرمې نه خو په دې کې به موټر سایکل چلې په دې دستانو کې به موټر سایکل چلې لکه موټر سایکل د پاره کنه نو دې ته بچې وګوره سړی ته وګوره کنه څنګه منډې وي پوه شوې کم سټایل کې تصویر ایستې دی پوه شوې کم سټایل کې تصویر ایستې دی کله که دا دې ټک ټاک مک ټاک ته ورګي کنه نو دې باندې چې نه نینو لسته سوه لایکونه به لکه دی والی پوه شوې لسته سوه لایکونه به والی خو د وکړي شي ورکړي به مې مړه دا خلک زموږ نه چې کم سوچ چنو هغه لکه ولکه داسې شي دی داسې شي دی دا خو ورګه ته ډېره مزه کوي خو چې داسې شي دی هسې هسې عجیبه غوندې شی دی نو وړکه فوټبال یې جوړې کړي دي وګوره فوټبال جوړ کړي ډېر ډېر دا وګوره ټیر والے بوټان ټیر والے بوټان ولکه ټیرونو والے بوټان ولکه وګوره کنه سوره خپلې بوټان دي په دې کې چې ګرځې کنه نو سمه مزه کوي لکه سړکېږي به هم نه خو خدا دا کو یو درس دی وخوړو کنه نو لاس خپې به درپسې نه ښه لاس خپې به درپسې نه خو ډېره مزم کوي پوه شوې ډېره زیاته مزم کوي لکه پوه شوې نو ډېر ښکلې دوکان دی ما ډېر غټ دوکان دی خو دا زه پرېږدم چېرته دی ټول ورځ نن ګرځم خو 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 ګرني به ډېر ده غلطۍ کې چېرته سوانه لمه چېرته غلطۍ کې سوانه لمه وکنه نو ما تاسو دا وي هغه انګریز ملګری چې دی نو کنه هغه ډېر ښه سړی دی لکه هغه په انګریزانو په انګلیش کې دمونه مچي انګلیش خو لکه ورځي کنه انګلیش کې په انګریزانو دمونه اچي د دې باندې پیریان میران نه راځي خو خدای خبر ماته لګیا و لکه په اشاره کې زه داسې پوه شم چې لکه زه دمونه اچوم کنه خو څه ومنو نو لکه دا وجه ده کنه لکه دا اوس وګوره لکه دا اوس تابېږم تابېږم ورکه تاسو ته زه دا خیمه دا وګوره دا زما ملګري چې دي دا ناستې کنه دي د غالي بھائی کیا خیال ہے السلام علیکم بھائی کیا خیال ہے تیرے نال اور سونا پوچھوے دے پنجابی ہوئی پوچھے دے اردو مردو لگا دینا پوچھے دے پنجابی ہوئی کہنا دس اکثر پنجابی ہوئے مکھنا لگا جمال ہو پنجابی لگا لگا راضی کرنا لگا تیرے نال اور سونا دے دے دا مطلب دے چلے کہاں لگا سنگ کسی دی واہ کنا سنبی تازہ پختو کی جمعوئی دا دستانی دے پا دے خلکو لہ شنڈے ماتے ہوئے خلک دے او بل شنڈے چی پہ ماتے غدہ دی ہاں دیر عجیبہ خلک دے پوچھو گرائے بس زه ویډیو ختمو مڼه سینه چې غلطۍ کې ګورې سوان علم تاسو سره په ګپې ما او چې غلطۍ کې چېرته سوان علم ګورې دا ډېر ګران سامان دي